زما خپل نوم نعمت الله خان دی، د پلار نوم رحمت الله خان، کلی مې پېښور کې بالا ماڼۍ دی، په کال 1942 کې زیږیدلی یم. پلار مې په ډبګرۍ کې د بجازي کاروبار کولو، بیا ټیکهداري هم شروع کړه. پلار مې غوښتل چې زه تعلیم وکړم، اتم جمعات پورې مې سبق ووي، ولې د جهان نالایق وم. بس د خدای قدرت و، سبق ته مې ملا ماته وه. البته د قرآن پاک ختم بلکې ختمونه مې کړي دي. چې زلمی شوم نو مزدوري خواري له کراچۍ ته لاړم. هلته یو سټوډیو وه، ایسټرن سټوډیو، مزدوري به مې هم کوله او کله کله به سټوډیو ته چکر له ورتلم. بدر منیر عزیز ته بس هم مونږ ټول یو ځای وو. ما یو ځل بدر منیر ته ووي چې تا نه به لاله سودیر جوړیږي او د عزیز به ډایریکټر وي. بدر منیر راته لاړو، کیمرا اسسټنټ شو. بیا به مونږ سټوډیو ته ډیر تلو راتلو. چې کله یوسف خان شیربانو جوړېدو نو بدر منیر ورکې د یوسف خان رول دپاره واخیستو. ما ته یې وې ته به ورکې ویلنی، پته نشته چې زما دا شکل د بدماشانو او کسه نور څه چلو. کار رو رو په سمېدو شو. د فلم شوټنګ دپاره مانسهرې ته لاړو. دا د کال 1969 خبره ده. مانسهره کې شوټنګ شروع شو. علي حیدر جوشی به هم و. بدر خو بیا هم د یوسف خان شیربانو نه وړاندې په یو اردو فلم کې وړوکی شان رول کړی و، خو زما دپاره دا نوې تجربه وه. شوق خو مې ډېر و، ځکه چې فلمونه به مو ډېر کتل. زما دلیپ کمار ډېر خوښ و. خیر فلم جوړ شو. په 1970 کې په ټول ملک کې سره د کراچۍ ولګېدو. هغه فلم دومره کامیاب شو، پیسه یې هم ډېر وګټل، او دا یوه لویه خبره هم وه چې پښتانه په کروڑونو وو خو د دوی په ژبه کې فلم نه و. دا خو راته اوس تا ووي چې لومبی فلم لیلا مجنون و، خو یو کار و چې زما د ورکوټوالي نه دا عادت دی چې زه کاغذ په ځمکه نه پرېږدم، ځکه وایم دې کې به د الله او د رسول نامې وي. ما په فلم کې د نعمت الله په ځای ځان له نوم نعمت سرحدي خوښ کړو. یو خو په هغه وخت کې جینکو هم ځان سره خان لیکلو، لکه یاسمین خان، وحیدا خان، ثریا خان، مړه خو ټول خانان خانانو. زه به په نعمت سرحدي مشهور شوم. او دغه شان د فلمونو سلسله روانه شوه. یره پوره شمار خو راته نه دی معلوم، خو د 600 نه به زیات فلمونو کې ما کار کړی وي. او جی اردو، پنجابی، سندی، اردو فلم راته نگار ایوارڈ هم ملو شوی. لږ ډیر سبق په وجه او سم مسافری، مزدوری او د وخت سپیړو راته سنا سخو دلی دي. ډیر زیات مهنت به مې کولو. والله که هغه ډایلاګ او مکالمې ادا کول سه آسانو، خو بس الله راته آسانول. یا حاجی ګلا، دا خو زما دپاره ډیره ګرانه وه چې وهی روزو او زه ورته یوازې ویلنو. بدر منیر، بیدار بخ، آصف خان، جمیل بابر، طارق شاه، ایمل خان او داسې سور پسې داسې وخت هم راغلی دی چې په یو وخت به 15 فلمونه جوړېدل. کار به اکثر ماته بند و، ځکه چې بطور هیرو خدا نور خلکو قبلول، ولی بل ویلن چا نه منلو او نه یې قبلولو. د خدای په فضل د یوسف خان شیربانو کامیابی سوا چې زما یې رو ګودر چې په فلم کې د هیرو راشم، خو پته نشته چې دې خلکو باندې څه چل شی و. خدای خبر چې د بده په ورځ پیدا شوی و که څنګه، ځکه چې ویلن کې به خلکو خوښولم او د هیرو په طور باندې اډو چا قبلولم نو. توبه توبه، چرته دا ګناهګار انسان او چرته دومره لویه خبره. خو د الله فضل دی، څه سره سم نه دی. ولې نه هیرو خو ډیرو فلمونو کې راغلی. سر د پاسه سر، پتا قربان، انصاف او دغه شان نور هم ډیر دي. ولی خوند یې ونه کړو، ځکه چې کتون کې ما بطور هیرو چرته قبلې وي. زه ډایریکټرۍ ته نه یم راغلی، ځکه چې زه فلمونو کې کردارونو په وجه هغه د چا خبره چې سر ګرولو ته نه یم اوزګار شوی، خو خپل فلمونه مې جوړ کړي دي. د جبل فلم پروډکشن په نامه ازاری، غلام، نهله دهلا، ګلببو او نور ډیر زما ذاتی فلمونه دي. آرټیسټ کله هم مطمئن کېدی نشي، غواړي چې د دې نه هم ښه کار وکړي. اصل کې زه غواړم چې زه دې پسې پرده یم، یعنی په عام ژوند کې زما خلکو ته د مخامخ کېدو حاجت څه دی؟ نه بالکل نه، فلم کې خو زه د یو کردار په حیث مخامخ کېږم، د نعمت سرحدی نه.
دا خو کردار وی په هغه کې زما ذاتی سکار وی، کغل کله ڈاکو کله بدماش کله ظالم کله جابر کبی ایمانه، دا هر څه په معاشره کې شته. او ما هم کله پښتو فلمونه خراب شو او په حاشی په کې رااله او غلط فلمونه سٹارټ شو، نو احتجاج نه احتجاجونه مو کړی دي. په سینما به ولګېدو ورکې به گند بلو، دغه مسالې به د سینماګانو ورله هم ډېرې تیارولې، نو څوک څه کولی او ویلی شي؟ اوس چې خلکو نه کتی نو دغه د پښتو دشمنانو به نه جوړول. چرې چا داسې فلم کتونه بایکاټ کړی دی؟ نه، لاسه کتونکي یې ډېرو. هغه خلک چې صفا سوتره فلمونه یې کتل غوښتلې، هغوی سینما ته نه پرېښودل. یاره دا کار مې بالکل نه دی خوښ، د مینې محبت دې کار سره مې نه لګي. دلته هر څه مصنوعي دي، فلمی محبتونه هم اکثر ناکامه او مصنوعي وي. یاره په سټیج باندې خو مې کارونه داسې ډېر نه دي کړی، ولې د فلم نه نوزګارېدم؟ ما خو درته ووي که نه چې آرټسټ پسې پرده خخ کاری، دا کارونه نه دی ورکړی. سحر سه نیمه شپه، سحر ځه نیمه شپه راځه، پشپا زا هم او خ ملګری هم. د هغه د خور د لور سره زما واده شوی دی، ما به ورته ماما من می پنځه دي او لور می یوه ده. زما زامنو د فلم سټوډیو هم نه دی لیدلی او نه به یې پرېږدم. پرېږده سړیا، دا خلک فن خوښوي، فنکار ته سپک ګوري. زامن می یو مکینک دی، څوک د کمپیوټرو کار کوي او څه نور روزګارونه کوي. موسیقي به هم لا د چا نه وي خوښه، خو زه د سردار علي ټکر آواز ډیر خوښوم. اصل کې که زما فلمونه تا کتلی وي، نو د ټکر په سندرو مې خپل اداکاري هم کړې ده. د هغه په آواز کې یو سرګر او جادو دی.